عزتمن کتونکو سلامونه احترامات زه به تاسو ورور سجادلی او تاسو ګورئ ویلن ډاټ کام مینوالو دې ټایم کې موجود یم بازی لګونیر کې دا سابقه کاندیډیټ ان ان این کامران خان صاحب سره دا وو په حجرا کې نن یو میټینګ چې د نو منعقد شوی او د هغې په باره کې به ورته تپوسونه کوو چې دا وو څه تاثرات دي او څه ویل غواړي. السلام علیکم. جی ننانی کم کنونشن چې هغې حواله باندې بتا شو تر ټولو لومړی ستاسو بیا دا کوم تاثرات دی زموږ د پروګرام د میټینګ له ښکلا او ننانی بنیادی میټینګ زموږ د باره کې چې موږ د پاکستان مسلم لیگ ټیچر اسوسیشن دی هغه کینو یو بل سره موږ یو داسې لایمل تیار کو چې هغه څنګه نورې پارټۍ کردار ادا کړي په بنیاد کې په دې کې چې زموږ مسلم لیگ هم په دې کې سټیپ واخلي او مخکې روان شي. سر ټول لومبي زه د هغې اساتذه کرامونه معذرت کوم کومو ته چې اطلاع نه رسېدلی ځکه چې پروګرام ډېر په شارټ نوټس باندې زه په خپله موجود نه وم. د درې څلور ورځې زما اسلام آباد کې یو پیشنټ کور سره شفا کې زه بېګا نه وخت راغلی یم او دلته اطلاعګانې چې شوي دي ډېرې مختصر شوي دي او کوشش زموږ دا چې ټولو ته وشي خو زما نمبر آف راته او زموږ والد صاحب چې د هغې اطلاعګانې کوي زموږ نور ټیچر چاته چې اطلاع رسېدلې هغه خپل کوشش کړی دی چونکې تاسو ته معلومه چې د ضلع په سطح باندې ته ویناګانې کوي د اجکې په سطح باندې ویناګانې کوي نو هغه تو بې تفصیلي ټایم غواړي نو پای کېږي چې چا ته میسج نه رسېدلی نو هغې ته زه کومې نه کوم معذرت کوم خو یقینا تاسو ولیدو چې زموږ د کوم پروګرام په کومه طریقه باندې وشو نو هغه انتهایي کامیابۍ طرف ته دی چې په ډېر شارټ نوټس باندې په دومره ګڼ تعداد باندې زموږ اساتذه کرام رالو او موږ یو داسې فورم جوړ کړو موږ یو داسې کیبینټ لپاره اقدام اوچت کړو چې یاره دا دي د ایجوکیشن ډپارټمنټ کې چې کوم موږ ته موجوده مسائل یا مخکې کوم مسلې مسائل لازم زموږ لپاره آواز کول لازم هغې د پرمختګ لپاره موږ یو داسې تنظیم جوړ کړو فلاحي تنظیم چې پای کې موږ مسلم لیگ یو اهم کردار ادا کړو. دا راته وایي چې مسلم لیگ کنونشن جوړ شو د دې څه ایجنډا کې خودلې شو یعنی تنظیمونه پکې جوړ شو او کنه بالکل مسلم ټیچر اسوسیشن زموږ د ضلع په سطح چې کوم اهم ټیچرز راغلي کوم مشران راغلي وو پای کې دا فیصله وشوه چې دا به د هر تحصیل په سطح باندې د هر کونسل په سطح باندې ډسټرکټ په سطح باندې دوی یو پینل جوړوي فردر هغې لپاره به سټیپل او انشاءالله دا به یو منظم طاقت جوړوي کمیټي دلته چې کومه ده هغه تشکیل شوه نو کوم د ضلع په سطح باندې کمیټې نومونه چې راغله هغوی د هغوی سره اوس دا اختیار شو چې هغوی بځي او هغوی به هر ځای ته ځان رسوي انشاءالله چې زموږ مسلم لیگ کوم ټیچران صاحبان هغوی سره به کښېني او انشاءالله یو او الحمدلله هغه زموږ اساتذه کرام او زموږ مشرانو ادا کړو هغه تاسو ته وښو اساس کو ساتت کو انشاءالله دا خلک ویني چې په ډېر شارټ نوټس بهترین پروګرام زه هغې ته خراجي تحسین پیش کوم زه د هغې جذبو ته خراجي تحسین پیش کوم او یقینا چې دا زموږ لپاره د عزت خبره ده دا زموږ لپاره خوشحالۍ خبره ده چې فرسٹ ټایم مسلم لیگ داسې یو سټیپ واغستو هغه زموږ د کامیابۍ ذریعه انشاءالله دا بالله ګرځي او زما دا یقین دی تاسو دویم میټنګ چې زموږ ګورئ انشاءالله او تاسو مین چې د دې ډوب نه وي ون تھرډ وي انشاءالله ځکه چې دلته خلک د مسلم لیگ سره مینه ساتي زموږ سره اساتذه کرام ډېر زیات اساتذه کرام دي زموږ خاص کر زموږ یونین کونسل کې 35-40 اساتذه کرامو خو د بدقسمتۍ د وجې چونکې زه ومنه زما نمبر سویچ آف وو هسپتال کې ومالته سیګنل هم نه وو ایشو دغه ډېره زیاته جی زمونږ د دې یونین کونسل نه پکې تقریبا 10-15 اٹینډنس او نور نشته ما تاسو ټلیفون راځي نو ځکه ما تاسو وایي چې یاره ستاسو په ساتل زه ټولو بونیر زمونږ د هر یو ویل کې او ساتل زه کرام چې بیا دې دا میسج رسوم چې زه په خپله لږ ایمرجنسي کې مو اطلاع نه ده شوی نو انشاءالله بل پروګرام چې کېږي آئنده میټینګ چې کېږي نو انشاءالله تاسو ته به مخکې نه ستاسو دا کسر اطلاع کوي انشاءالله یو داسې منظم پروګرام به کوو یو داسې طاقت پخوي چې هغه بونیر تاریخ کې واغوزي انشاءالله.